د سپک سړي د دشمنی ایس حدود او پولی نه وي. اوچتو اخلاقو ته غیرت ویل کېږي، اوچتو اخلاقو ته بېغیرتوب نه ویل کېږي. یو سړی راغی تا ته یې کنځلې وکړې، سپکې سپورې وې، ستا مور یې یاده کړه، د ده نه غلی پاتې کېده، دا غیرت دی. کنه ته به لازم رالږې او د ده مور به کنځي او د ده خور به کنځي، نو غیرت دا دی چې ته د ده مور ونه کنځي او ته به بدل کې د ده خور ونه کنځي، ته به بدل کې د ده خاندان ته کنځلې ونه کړې. دا غیرت دی، ځکه چې د غیرتمن سړي د دشمنۍ او د خفګان د دې خپل حدود او پولې، د سپک سړي د دشمنۍ هیڅ حدود او پولې نه وي. ځکه د پښتنو مشهور دا یو متل او یو خبره ده چې دوستي د درون سړي سره کوه، دشمني د درون سړي سره کوه، او بیا پرې ډېر په خپله عمل نه کوي. د ډېرو پښتنو په دشمنۍ کې اولنی ټکی دا دی، ستا مور دي سي کم، ستا خور دي سي کم، دا د کوم ځای دشمني ده مړه؟ او ته ملا برې تاوي راتاوي چې زه پښتن یم او زه غیرتي یم، او نښته په یو ښځه پورې چې هغه په کور کې ناسته ده. د درون سړي د دشمنۍ هم حدود دي. ګوره وایي، سیده زما سره دشمني ده خو خور مور به ورنه یاده وګورې، سیده زما سره دشمني ده خو په کور به یې نه ورننوځو، سیده زما سره دشمني ده خو د خلکو په مخ کې په ډک مجلس کې به دا کیسې نه کوو، سیده زما سره دشمني ده خو که چېرته په کور مې راغی یا علاقې ته مې راغی نو بیا به ته ګورې څه نه وایي. سیده زما سره دشمني ده خو د دوستۍ په وخت کې چې کوم رازونه ما سره دي هغه اوسې پورې رازونه دي. دې ته نران خلک وایي. تر نر سړي هغه اوران دی یو کس سره، او نن سبا خو چې بابوري چا سره ورانه کې دی بعضو پکې لا دا دغه راغستې ده او سخت خنداره لهم راشي او افسوس بهم راشي. لکه نن سبا دې بعضو ته چې وګوري ته اوس اوران شي ستا خبرې به فیسبوک ولیکي. دا اوس دیم دغه کوي زه دشمني کوم، او بیا به چا سره چې کینی مړه زه یې پېژنمه وایي. هغه څنګه یې پېژني؟ وایي د ده هغه مور دي سي او د ده پلار دي سي او دا غریبانان او د دوی کور. خو دا خبرې خو هغه تا ته په هغه وخت کې کړي دي چې کله تا سره ورورولي او ملګرتیا وه. دا خو تا سره رازونه دي. ته په دشمنۍ کې راز د هغه چا راښکاره کوې چې په تا یې اعتماد په یو وخت کې کړی. خبره مې دا کوله چې د درون سړي د دشمنۍ هم څه حدود هغه یې پوله یي شنی چې بس لیږي هر څه. نو غیرت دا دی چې ته د سپکو اخلاقو نه ځان وساتې او درون خوی په ځان کې راولي. اگر که بعض خلک به تا ته د هغې د لاسه کمزوری وایي خو ته به خلکو ته نه ګورې، ته به ګورې دې ته چې الله او د الله پیغمبر څه وایي، او دې ته وګوره کومو کې چې دغه درون خوی دی چې هغوی ستا باره کې څه وایي. سپکو ته مه ګوره،